د 1 مارچ اخبار چې کله موږ راوغستو نو هغه کې د شیخ آباد یو واقع مخه تراله چې گیټ لګولو معاملہ باندې دوا ځوانان لګی شو فائرنګ یو ک او دوانه او جلی شو دا ورونه التاغي سرو آصف سبحان او عمران حسین دا ډېر افسوسناک واقع مخه تراله بیا غینه پس په 2 مارچ باندې بل چرتنا د پیښور حیات آباد فیس 3 چوک کې تقریبا سلوخ کالنه زنانه و چې خاوند سره مسله و اغه په چوک کې د روزي وښتل شو بیا 4 مارچ اخبار چې موږ واغسته لکه 3 مارچ واقعیا و په 4 مارچ مخه تراله په لوسه کې د جیدات تنازع و یو وکیل سیبو اغه وښتل شو او بیا پښتخره کې یو کس خپل پیشه دروانو اغه هم وښت دوه کسان په یو ورځ کې وجل شو وکیل سیب چې قتل شو نو بیا په خاور های کورټ کې خو وکیلان پیښ نشو اغه هړتال وکړ 15 مارچ مونږ اخبار راوغشت په اخبار کې بیا یو خبر راغې چې فیصل کالونه کې یو فائرنګ وشو او هغه فائرنګ په نتیجه کې یو پولیس اهلکار په موقع باندې شهید شو بل پولیس اهلکار چې هغه اوکته په اسپیټال کې هغه هم الته کې جاں بحق شو په حق ورسېد دوه پولیس اهلکاران په یو ورځ باندې جاں بحق شو بیا هغه نه پس اتم مارچ باندې یو بل واقع مخې ته رااله چې د یو لیور خپل روندار سره ناجایز تعلقاتو او دوانو په شریکه باندې لکه یو لګی شو خپل رور او خپل خاون الالک داودزی علاقہ مونږه هغه خبر هم رپورٹ کو خپل پروگرام کې او بیا مونږه قتل چې په 8 مارچ باندې په نهم باندې بیا خبر مخه تر راغی اخبارونو کې پبلش شو چې فقیر آباد کې دوه رائیډرز او اغوی یو الک کم چې د بنو نراغلو امتحان د پاره ان ټی ایس د پاره نور لسکارن الکو هغه اوښت بیا هغه نه پس مونږه وکړه پرون یو بل واقع مخې ته رااله چې بینک آف خیبر مینیجر چې کوم دی هغه وښتل شو بینک ډکیتی وشوا او نن بیا یو ځوان هغه حلال کړی شو هغه قتل کړی شو لکه دې پوره مارچ لس ورځو کې مونږ ته یو ورځ داسې ملاویږي چې په هغه ورځ باندې په 3 مارچ باندې څه غټه واقع نه ده شوې چې کوم د مړی واقع ده او په 6 مارچ باندې چې هغه واقعیا مخې ته راغلی وي داسې ندي شوې دا میډیا رپورټ دي نور خبرونه کې زیات شوي خو دې سره سره مونږ قتل ډکیتیانې راهزنی موبایل سنیچنګ موټر سایکل سنیچنګ دا خو بالکل کامن خبره ده اسانه خبره ده او جرائم بالکل یو ته به چې پاکستان کې درنه خار اړو دې بندوبستی اضلاع کې راځي نه چې تمو په قبایلی سیمه کې وو چې تاسو کې تپوس نه کوي لګیا چې خو خلک څه کوي او څه نه کوي ایون په قبایل کې به هم دومره بدل نه وي څومره چې صوبایي دار حکومت کې ده او څه کې تپوس نه کوي نه څه خبره کوي لګیا دي او دا ارسه علي شوی دي چې کله په خبر کې دوه اهم څوکې باندې افسران بدل شو نوې اس اس پی صاحب راغی او نوې سی سی پی او صاحب راغی فریم صاحب کدی منګه د ته ګورو چې رقم په معاشره کې دا مختلف جرمونه کیږي دا د یوې ادارې د ودرولو د وس کار نه دی خو هغه ګامونه پورته کینو یقینا په دې کې کمی راتلی شي او په دې کې ټول سټیک هولډرز هغه په اعتماد کې اغستل ضروری وي استاد ذکر وکړو د مختلف واقعاتو بینک ډکی تھی چې کوم دلته راغلی و هغه کې منیجر قطر کړی شو ځکه چې هغه مزاحمت کولو سلور کسان پر اناور باندې راغلل اوس هغه ځانته یو چې موږ د هغه یک انویسټیګیټ کوو نو هغه ځانته یو ستوري ده چې کوم تاسو د دوه نورو خلکو ذکر وکړو چې هغه په خپل کورونو کې حلال کړی شو د هغه په کور ول خلک په هغه کې ملوث هغه د معاشري یو بل پهلو د کوم په هغه باندې ذکر کوو چې کوم موږ د طالب علم د قتل خبره کوله چې پولیس اهلکارانو په هغه باندې فائرنګ کړی دی هغه بیا د ځانته پهلو ده شیخ آباد واقعیا وس فهم سیب دا ټول واقعیات د سې وشو او چاړي رخه خبره هم کړی دا که فرض کا چې دا سمره سمګلینګ کیږي دا سمره سمګلرز دي یا دا سمره کارونه کیږي او د دې سره د پولیس والا یا په سرکار کې د ناس خلکو دوی ته حمایت حاصل نه وي نو دا کارونه ممکن نه دي چې وشي او که فرض کا دا ټول کارونه ختم شي سمګلرز ختم شي دغه بینک ډکیتی تاسو ذکر وکړو دا غوا برائے تاوان دا بتخوري دا ټول سيزونه دا د منشياتو دا د ډرګز خرڅول غستل کدا ټول سيزونه ختم شي نو بیا دغه ادارو دغه پولیس دا غوي بیا سه نور سه جاب ډسکرپشن یا هغه نه پاتې کیږي یا هغه وي چې زمونږه بیا نور سه کردار نه پاتې کیږي یو مثال تاسو درکوم چې کله دا منشياتو په حق لوانی یو قانون راوړل کېدو نو دوا غټه ادارې د خیبر پختونخوا هغه په دې کې په جګړه شوې
یو پولیس ډپارټمنټ یو ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ چې کله پولیس ته دا پته ولګېدل چې څوک چرس سمګل کوي او د دې اختیار تاسو د پولیس نه اخلي دا ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ډپارټمنټ ته ورکوي نو پولیس بس کوي دا وي ټول کاروبار دا ټول دنده ودرېږي ځکه چې دا غي خلک غوي سره ملوث دي او باقاعده د هغې نه د میاشتې میاشتې خلکو ته پیسې ځي اوس یو دغه پهلو ده ایکسایز ډپارټمنټ والا ځان ته هم پکې قتل چې دا راشي د هغې نه علاوه بیا د انټي این ایف انټي نارکاټکس فورس یو عمل پکې هم مخې ته راغی او اوسه پورې هغه معامله پینډینګ روانه ده ځکه چې هغه وایي دا اختیار موږ سره پکار دی چې راشي اوس یو منشیاتي مختلفې ادارې د هغې د مخنیوي لپاره کار کوي بجائے د دې چې هغه ختم شي هغه کې نورې اضافه راځي ولې نظام کمزور دی خلکو ته زر رهایی ملاو شي هغه کې هغه د خپل حصہ ملاو شي دا ټول چیزونه راځو د جرمونو چې کوم دی قتل کیږي دا کیږي دا پولیس ډپارټمنټ ته دوی صرف دا کار هم نه چې صرف خلکو ته تحفظ ورکي صرف سخت نه سخت قانون تجویز کی یا حکومت او هغه خلکو ته سخت نه سخت سزاګانی بیا واورول شي نظام شته قانون موجود دی منګه پرون هم ذکر کړو چې یو طالب علم باندې فائرنګ وشو د پولیس اهلکارانو له طرف نه هغه قتل کړی شو خو چې کله ایف آی آر درج کیږي په هغه کې پولیس اهلکارانو د پولیس اعلی حکام هغه خپل خلک بچ کولو د پاره په هغه کې د پولیس اهلکارانو نوم نه دی لیکل بالکل اوس دغه قانون زسو حکم هغه که تاسو د یو پځې لس ایف آی آر کټ کئ چې د هغه تاسو بنیاد کمزورې کې خودو چې هغه بیا په عدالت کې نه ثابتېږي او تاسو ته د دې ټولو خبرو پته ده نو اوس دغه پولیس خلاف کچا د ایف آی آر کټ کړي دي که په دغه کې د پولیس اعلی حکام ملوث دي د هغه خلاف به اکشن څوک اخلي د هغه خلاف به کاروایی څوک آیا صوبایي حکومت کې دومره توان شته نه موږ دونیم کالو شو داخلي وزیر هم نشته چې داخلي وزیر څوک دومره اهمه محکمه ده او د هغه وزیر قدر نشته چې هغه د ټول معاملات ګوري